ډاکټر صاحبانو زمونږ د نن ورځې لیکچر دویمه ویډیو ده. ډاکټر صاحبانو میکانیزم آف اکشن آف ډرگز، یعنی درمل د تاثیر میکانیزمونه، یعنی دا درمل په کومو میکانیزمونو باندې کار کوي. اول درمل ډاکټر صاحبانو چې کله کار کوي نو اول دا چې ډاکټر صاحبانو بدن ته کله ځي نو خپل ریسپټر سره به یوځای کېږي او بیا به تاثیر کوي، یعنی خپل اخذي ریسپټر سره به یوځای کېږي نو بیا به تاثیر کوي. کله چې درمل د خپل ریسپټر یا اخذي سره په وجود کې یو ځای نشي کله تاثیر نه رامنځته کېږي. دویم ډاکټر صاحبانو ځینې انزایمونه به فعالوي ډاکټر صاحبانو، یا به ځینې انزایمونه نهي کوي او د هغوی په اساس باندې به ډاکټر صاحبانو څه کوي کار کوي. ځینې دواګانې به ډاکټر صاحبانو ایوني چینلونو د لارې نه تېرېږي. مثلا ما مخکې تاسو ته په لایپوپلیسټي کې ویلې ځینې دواګانې ډاکټر صاحبانو مثلا کلورین د کلورین چینل د لارې تېږي، پوتاشیم د پوتاشیم چینل د لارې، سوډیم د سوډیم چینل د لارې، یعنی هر دواګانې خپل چینلونو د لارې تېږي. مثلا شحمیاتو کې چې کوم دواګانې منحل دي هغه د شحمي چینل د لارې تېرېږي. کومې دواګانې چې په اوبو کې منحل دي هغه د اوبو د چینل د لارې تېرېږي، واټر چینل د لارې تېرېږي. نو ځینې دواګانې اکثر چینلونو د لارې خپل تاثیر کوي، چینلونه فعالوي یا بندوي. لکه مثلا په شعر کې موږ وایو که نه کلسیم چینل بلاکر، کلسیم چینل بلاکر دواګانې شي. ګورئ کلسیم چینل بلاکر صحیح شوه. نو ډاکټر صاحب دلته چینلونه بلاک کوي، ځینې دواګانې چینلونه بلاک کوي او دغه چینل چې کله بلاک کړي بیا خپل تاثیر ښایي. او ځینې دواګانې ډاکټر صاحب په فزیکي شکل باندې خپل تاثیر ښایي، ځینې دواګانې بیا ډاکټر صاحب په کیمیاوي شکلونو باندې خپل تاثیر ښودلی شي. دا ډاکټر صاحبانو زموږ ستاسې د درملو د تاثیر میکانیزمونه چې په دې میکانیزمونو درمل ډاکټر صاحب بدن ته لاړ شي په همدې میکانیزمونو باندې څه کوي کار کوي. بل ډاکټر صاحبانو الیمینیشن آف ډرگز، د درملو اطراء ډاکټر صاحبانو، د درملو اطراء ډاکټر صاحبانو، درمل چې کله انسان خوري بدن ته ځي خپل کار کوي باید ډاکټر صاحب بیرته د بدن څخه اطراء شي، بدن کې ډاکټر صاحب پاتې باید نشي. نو اوس راځي ډاکټر صاحب همدغه لارو باندې خبرې کوو چې دغه درمل چې کله بدن ته ځي او خپل کار او خپل عمل ترسره کړي نو باید چې بیرته وځي نو د کومو لارو نه بدن نه وځي. ډاکټر صاحبانو په عموم کې درې کامن ویز دي، درې عمده لارې دي، غټې لارې او یو څو سره وړې لارې دي، خو موږ ډاکټر صاحب درې عمده لارې اول وایو. ډاکټر صاحبانو الیمیشن اطراء ته وایي، خارجېدلو ته وایي، آف د ډرگز د درملو، یعنی درمل د بدن نه د درملو اطراء د بدن څخه یا د بدن څخه د درملو د اطراء لارې. نو اول لاره ډاکټر صاحبانو هیپاتیک میتابولیزم. ډاکټر صاحبانو درمل په ځیګر کې په استقلاب رسېږي، په میتابولیزم رسېږي او بیا د ځیګر د لارې اطراء کېږي، یو لاره شوه. دویم ډاکټر صاحبانو بایلري میتابولیزم، درمل ډاکټر صاحبانو بایل ته ځي او هلته ډاکټر صاحبانو بایل سره یوځای کېږي او بیا د بایل سره ډاکټر صاحب کولمو ته راځي او کولمو د لارې ډاکټر صاحب سټول سره خارجېږي، د بدن څخه غایطه مواد سره خارجېږي سټول سره. دویمه لاره شو ډاکټر صاحبانو. درېیمه لاره ډاکټر صاحبانو د وینې په واسطه ډاکټر صاحب درمل ګردې ته ځي او هلته ډاکټر صاحب فلټر کېږي او تشو ادرارو سره ډاکټر صاحب ګردې د لارې ډاکټر صاحب څه کېږي د تشو باولو سره د تشو ادرارو سره ډاکټر صاحب څنګه کېږي اطراء کېږي. دغه درې اولنۍ چې ډاکټر صاحب تاسو ته ما لیکلي زه ټیک مارک کوم، دغه ډاکټر صاحب کامن او عمده لارې دا درې دي چې د دې لارو نه ډاکټر صاحب درمل څنګه کېږي په عمده شکل عمده لارې دي. یعنې درمل عمده څه معنا، یعنې درمل ډېری درمل هم د دې لارو نه اطراء کېږي. نو بیا ډاکټر صاحب یو څه لږ لږ اندازه لږ مقدار باندې درمل د نورو لارو نه اطراء کېږي، خو دا ډېرې عمده لارې نه دي خو دې نه اطراء کېږي. ښه نو دغه لارې کومې دي؟ سږو نه، د سږو د لارې هم درمل اطراء کېدی شي تنفس کې، په تنفسي شکل تنفس کې. بریسټ فیډینګ، بریسټ فیډ یعنی کله چې مور خپل ماشوم ته ډاکټر صاحب بریسټ ورکوي، فیډ ورکوي، شوده ورکوي. شوده بریسټ فیډ څه معنا، یعنی د سینې په واسطه تغذیه کول ډاکټر صاحب چې ماشوم تغذیه کوي او ماشوم ته د سینې په واسطه ډاکټر صاحب پی یا شیدې ورکوي. نو دې شیدو سره ډاکټر صاحبانو څه کېږي دغه درمل د بدن څخه اطراء کېږي ډاکټر صاحبانو. نو ډاکټر صاحبانو د دې لارې اهمیت موږ ته په دې کې دی چې کله کله مور چې ماشوم ته شیدې ورکوي او دا د شیدو سره ماشوم ته بدن ته ځي باید هغې کې موږ احتیاط ته کار والو، یعنی ملک سره که نه ملک شیدو سره. بله لار چې ډاکټر صاحبانو هغه سویټینګ دی، خولۍ سره اطراء کېږي چې کله وجود خوله شي ډاکټر صاحبانو د خولۍ سره اطراء کېږي. سلیوا سره ډاکټر صاحب د لاړو د خولې د لاړې چې کومې دي ډاکټر صاحب د لاړو سره اطراء کېږي، لاړو سره.
او ټیرز ډاکټر صاحبانو د کله کله د اوښکو سره ډاکټر صاحب درمل د بدن څخه اطراح کېږي نو معمولا ډاکټر صاحبانو دغه د درملو د اطراح لارې وي چې بدن څخه په دې لارو باندې اطراح کېږي ډاکټر صاحبانو اولنۍ درې لارې چې ما ټیک مارک کړي دا کامن او غټې عمده لارې دي نو که تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې عمده لارې کومې دي نو عمده د اولنۍ درې دي بیا ډاکټر صاحب په لږ مقدار باندې درمل هم د دې لارو څخه اطراح کېدای شي ډاکټر صاحبانو پاتې برخه انشاءالله موږ تاسو په یو بل لیکچر کې جوړو خوشاله او سوکاله اوسئ